مونتا بریفنگ راکڑا شو چی 24,000 ارب روپئے دو پدس سال کی قرضہ گستی گا دا پاکستان چی سونے اداری دی پی آئی اے پاکستان سٹیل میل پاکستان پوسٹ پاکستان ریلوے دا بجلی محکمے دا گیس محکمے ٹول انتہائی پر خسارے کی دی دا بجلی پر مت کے پتہ بانے 1,250 ارب روپئے گردشی قرضہ قرض دار والا دا پا کور پر دروازے کے تا تو ایرا پیسے را کا کنا آل ای ڈی موٹر وے گانا پی ٹی وی گانا ریڈیو پاکستان گانا ایئرپورٹ گانا نو چی آل ای ڈی قرضہ اگستی دا کنا قسط دیول نور کولے دے سدو نو ملک دل خرسا ہو آل ای ڈی گروی شے ہو پاولنی کال کی عمران خان نے دو چی کم قرضہ اگستی ہو دا غیبا نی چی کم سدو 11 ارب ڈالر عمران خان اگا واپس کل نن صورت یال سرے مشکل وقت ہو پا قوم آنے مشکل وقت راگے ظاہر خبر دا چی چاہو بردی قیمت ورکو سزین خو سٹارٹ واقع سلے شو عمران خان پا خبر بانے خبر سادگی شروع کلا بیرونی مول دورہ بانے دو یو یو دورہ بانے 13,70,000 ڈالر لگی دلے عمران خان پا دورہ بانے 52,000 ڈالر لگی دل تاسو قتل 13,70,000 تگورا 52,000 تگورا کمرشل پلائٹ تگورا خصوصی جاس تگورا یوازی تو تگورا پوری ٹبر تگورا دا فرق شو آغاز وکو نن معیشت سرے پرون دا اکتوبر دا میاشتی رپورٹ چی کم راگے دا سٹاک ایکسچینج دا پاکستان ٹون نزد تیز پدی ہفتہ کی پری نومبر کی اٹھون نجات تیزی پکی رالا نمبر ٹو ٹو ستا ایکسپورٹ زیاد شو ستا امپورٹ کم شو ایکسپورٹ دا ستا ٹریڈ ڈیفیسٹ ڈیر زیاد ہو ستا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ڈیر زیاد ہو آگے دل برابر کلال دا غی سر ستا انویسٹمنٹ راگے پدی میاش کے اٹھون نجات انویسٹمنٹ راگے چی انویسٹمنٹ راگے مطلب دا چی کارخانہ بلے گی کارخانہ لگے دل مطلب دا چی روزگار بے ملے گی روزگار مطلب دا ستا چی کم سلویخ انڈسٹری نہیں دی مطلب ستا سریش فاس ستا سیمٹ شو دا ټول چې کم دی دا به پاغه انډستری کې هغه کارخانه به چلے گی د دې سره روزګار موقع ملاوي گی نا مشکل وخت لاړو ادا غی نه وځ ان شاء الله چې نه راتون کې وخت کم دی هغه د امید وخت دی اره پاکستان د معیشت لا یو سمت ورکړی شو وستا سمت نه کم نقصان چې دوکړ هغه راتو وخت دی.